ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده لوی شان ده رفعت او ده عظمت متعلق میں خبر شروع کرده او تیر جمعه میں ده طویلی چه حضور پاک کے کم کمالات و اللہ کم بہتری ورکڑی و کم خشتا صفتونا ده پیغمبر نمخ کی ده نبوت نمخ کی ده پخوانو کتابونو ملایان راہبانو نجومیانو کاہنانو ده حضور پاک متعلق خبرونا ورکول کی دا هم اغمیاشتا دا غوی تا دا غیب و علم نو دا غوی دا خفل دا دا نجوم و غیرہ علم خوصا حقیقت نلری فاغی پا خفل غالب گمان کی لگی و غی سا نخی نخی سا کسبی غندی و شیر کل سمیم خوی او پا مخ کی کتابونو کم دا حضور پاک سپتونو و ذکرونو دا پیشن گویا و جدا اگر وزی دیغا میاشتا که دا آخر دمان پیغمبر دنیا ترات دو گا او دا غیر سبا دی واقعات مستاس و مخ کی ذکر کرن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی ویزه و تجارتی سفر بانده تلی عمر میں کم و کشر شام تتلی یو تجارتی سفر وی علت یو دیکی ناس تو ما یا می سودا غشتا یا می خرسولا خلقو تا می لگ نصیحت کاو چیرا میرا بانیو که دا تجارت دا سکوه دا سکوه دا سکوه وی مخامخ یو غرو پا غار کی یو راہبو نا مخامخ یو گرجاو دا عیسایانو چرچی وطاو او پاگی کی یو پا دریو ویرا کشو دے دا مٹک لکنے وی ما تاوی چھے تانا با بادشاہ جوڑی او دا مخامہ گیر جدا ما سر لکلو کا چدا با نروانے ما لخندارا لکھ خدایا عرب او پاگی بادشاہی کو دا دا پادری چھے دے دا دا عیسایان مولا دا دا دماغ خراب دی کپا دا سب علا شاید عرب خو قبائلی خلق دے یو یو قوم دے یو یو ملک دے اغید چا مشری منی امات گورا دخو یو کمزور سڑی ما دے یو کمزور انسان بادشای و بیا پا عربو دا تسو ہے وی چی بس تمال لیکن لا وی خیر سڑی را سر پا باس شو امات چاوی چی تانا پیسو زی بابا جوڑ دے و کنا جوڑ دے روخ دے و کلی ونی دے دخو پتے سو گمان را گئے لکلو علا ورکا وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی بس مای راش ازان تخلاص کا ما لکلو کل کدھ چاری باچا شمو پد علاقہ میں املکو لنو دا چرک دا گیر جبا نروانا خبر تیرش زمانے اوڑے دے حضور پاک دا نبوت دعوہ پرو بیا حضرت عمر پر ایمان او دا رسول اللہ مبارک دا وفات نا پس تقریباً دو نیم کالا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بادشاہ وان بیا دا حضرت عمر بادشاہ وان او عمر فاروق باقید اعلان دا فتوحات اسلامیہ و شوروش دو اشلک مربع میل علاقہ دا پہ اسلام لان درالا دا مسلمانان بادشاہ عراق فتح عراق سرخوا کی دا ایران علاقہ تر دا افغانستان دا سہے سے پورے او دا سے دا کرد و کردستان یمن او مصر او شام دا ٹول علاقے دا اسلام لاندے رہا او چھے کم زیماندے دا اسلام فتوحات پا دری خبری دی کافران و سلام یو دا صلح و سلام کولش حضور پاک دا حدیبی پا مقام دا مکی مشرکان و سلام صلح کردے دو امدہ کا ویستا قانون منی ستا ٹیکس منی جیزیا و توائی نو بیام غگ و تمک و خیر کئی بسرا پزور سو پز مسلمان اول او پزور باندے اسلام لا اکراہ فی الدین دانش ترے چی تبا خامخا مسلمانے گی او که مسلمان نینو زدی وجد
نکاغه دا وی چه بس تما سر یو جوڑاو کا یو صلحاو کا یا پدا سے طریقہ صلح کئی جز ستا مشری مانم ستا دا اسلامی حکومت چه صرف ٹکسو نا دیا جزیہ دا اغا مانم بیس غا گو تمام قرآن شریف یا اللہ تعالیٰ فرمائے حتی یعطو الجزیت عن یدیم وهم صاغرون قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر سنگ دے من الذین اوتو الكتاب والمشرکین حتی یعطو الجزیت عن یدیم وهم صاغرون دیکھتا آیت کے تیر ورد خوچی جزیہ در کئی اور ٹیکس در کئی غرق و تمام دا فتوحات سلسلہ شروع ہوا لخکر دا مسلمانانو چی دغ علاقی طور سید او اغا گر گر وانولا اغا سپنگیری موجود اغوی تاسو دا نشیر وانولی ولی ویس تاسو دا مسلمانانو بادشاہ مانے لکل لکل دا لکل حیران حضرت عمر خمم طویلی دی اس عمر گر جیوی کدا خلق ستاسو سرسول حقیات ٹیکس جزیہ در کئی پریدیں او کنے اسلام سر مقابل را دی و پا جنگ را دی نو بیا ختم آمین بی بابا جی ترازا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بابا جی بوتو سر دا خط وی دا ما کل در کڑی دی وی دا یو تجارت قافلہ کی طرح غلی لی او بابا اچھ تا ہو تا نا ما خط واغشتو وی تا تا سفتو لگی دا آغا وقت یہ دا با دا مسلمانان و بادشاہ جوڑے گا ویزا من پا کتابونو که دا آخر زمانی دا پیغمبر طول صفتونو پرادتے دے یاو زینہ بائی بلتا سو گورے توراتو گورے انجیلو گورے زبو گورے قسم دے دا حضور پاک نم پا کے دے دے یہ دا پیغمبر علیہ السلام نم محمد دے یعنی اغی پخپل عبرانے جبکے پیغمبر محمد دم سا ستائل شوے اگر شخصیت چی خلقی صفتو نہ کئی پا دے الفاظو چی اخیر زمانے کی او پیغمبر برازی او داغنن بسی داغی مانا دادا چی خلق بے صفت کئی صفت کردہ شدہ او دا پلارنن بسی دا اللہ بندہ داشتا جیتا سو گورے پینجین کشتا بائی بلکے نو عبداللہ مانا دا اللہ بندہ دا کردہ او مور بے سوکی دا مور نم بے سی ناغیف عبرانے و سوریانے کی دی او مانے دا دا چی امن والا نو آمینے دا مور نم دکھے سخت خبر بچا سر پخلے نکے دا زلن بچا سر روان و بغض نساتے پا بازارونو کی تجارت کی شور و شغرب بنکے خا اخلاق بے وی او اللہ با پدغ پیغمبر یو کوگ قوم نے گئی اگا قوم کی دا دین نہ لرے پا دین بے برابر رہی دا ٹول کی دا رسول اللہ مبارک سمر صفات کی دا پکیر حتی دا پیغمبر مبارک دا شکل شباہت سترگی بیدا سی خوز بیدا سی وگون بیدا سی دا لپرے دا حضور پاک دا قد دا مرگرو صفتو نا پکیری نوی پا پخوانو کتابونو کی دا حضور پاک دا مرگرو دا خلیفگانو ما چھے توکتے نمائی چھے دا خود من کتاب کے کہ دا اخیر زمانے دا پیغمبر کم دویم مرگرے و آغانا پس پا خلیفی دا سر دم رک دا پیغمبر ذات سکے دا قد دا مرگرو صفتو نما دا ناغ وقت لکل واغشتل یہ دا خدے بندہ چی تا تا دمرا پتہ را چی پیغمبر مبارک نبی برحق دے دمرا در تا پتہ را چی دا غد مرگرین دا تا معلوم دے زم در تا معلوم شو با زدی مو پی جنتم چی تبے دویم خلیفے و پدی دنیا با حکومت کے و گرگی بروانے نو تا دا خدے نیک بختا دا پیغمبر منے ولی نیمان ولی دا ما گرجا خو ما تا پریده ما گرجا تا تا نشم پریخو ما چه تا سر لکل کری دی آغا وقت که خو ما تا عدر نو اس ما تا دا قرآن و دا پیغمبر حکم موجود دو خبری دی یا خلاز مسلمان شا خبر خلاص دا گرجا با دی پا جماعت بدلکو او یا داری یا دا مون ٹیکس و مانا دا مون حکومت و مانا دا مون جیز جاو مانا اس سم در تا نمان او کنس زور زبردستی که نو بس اسلام دا چا زور زبردستی نمان دا دا پیغمبر مبارک دا مرگر حضرت ابو بکر صدیق وی ویو قافلک ایو غالباً مانا اسیر دی وفیات العیان دا ابن خلکان یو کتاب دیا میں دا واقعی کی قتل او یا خصائص کبرہ دا سیوتی کہ خود دو کتابونوں کی یو کشتا یو قافلی سرطلیم یو علاقی
او دا د حضور پاک د نبوت د پیغمبرین مخکنه خبر ویل سکار کې مصروف شو وچرالم قافله اوته وا اخو با پیاده قافله تلی او قافلو سر با یو رهبر و مرشد بیوته وی اگه تب لار معلوم و ناغب و تلار بول ار قافله سر با یو کس روان ترجمان چلار و قافله و تلی حیران شم چه خدای دا سوشو از بلا قافله خدای چه میاش پزدی شل وزی پزدی کل ازی دا پزد سکو او زمان طول سامانم پا قافله لگو همران اللہ قافله خو بیا چاہتے نہیں ساری تپوس میں کپا کم ویدان لارا تلم تلم لار میں غلا لارا چی کم غٹا لارا و دا قافلی امی پریخ و دا پا بلا لارا تلم چی تلم یو زنگل لارا ما زیگری ما خامش خدا یا سکی ما خامخ رات یو رناخ کارشو یو عبادی دا پاگی دا پاس رنات دیتا بے منار وے دادمون دا جمعات مناری تا چی مناروی پا دیو جوا تا منار دا اور زیتا نو دیبا پا قوم کے پا کلی کے بدوی یو لوڑ عبادی جوڑا کڑے واغی تا بے منار وے منارا اگے کے بے اور بلو دا برا دے نخوا چی پلار قافلی دی نو اگی تا با پتے چی دل تا کلی لے اور با بلے دا پا گئے کے ولی اور اگا دے بلی گی چی کودے کے انسانان نو قافلہ برا لنو التبا دیرا شوا نو دی با طول تجارت با دی قافلو بان دا خوص قصے پیسے بدل شوے گنی اغا زمانہ کی با طول پو خانو او پا اسونو سودا گریو اے زمان پا منگ چی وارو منگ تا اس ماتا میاد دی پا خواب با دی اندوانے او دا خٹکی پو خانو باندی راتل زمان دی کلی تبراتل او دا دی سیدو جمعات تا مخیت یو وٹ سریخو تا غیلان دی بیٹ بارو نوگو دا سیدہ کنی دے اندوانو بارونا باو گردو خلق برار البارونا بے غیشتل او زیاد تر بے ویلکو ویدہ دے سکو ڈے رہے نراغلی دی دے شبقہ در ڈے رہے تے بے سکو ڈے رہے خٹکی برارل او دا اغی بارونا بے رورل او دا غدے بے گردو خلقو بے غیشتل نو دا اس خدا سو زکیان مو زکیان رو بتل چنگچانو دا فرینکو چیو کسے نو سیزو نزیت رسے گی قسم دے دا کیوں زیو دا اس دا دے دیر لگ وقت کے دا دنیا دا نظام کٹ وٹ شو دا عرص بدل بدل گئن دا قصے پیسے پکے نوے سے خلق مالو مالو خلقو گی شو ما لگو کو خلق مالو علاقہ در یادوں میں چک وگی با دا چو شو نو پکوری کے بے کور تا پا غوی دا پاس و پسندہ دا پاس روڑل لالا خلقو باتی وگی استل کنن پا خوشحالے با خلق باورا لیلی اولے گا لکے دو سرور وگی راکا دو سرور بنو زولے بے و تو نیوان اصلی با پخپلا وارو گردول ہاں واخلا گھٹا زولے بے دو گوڑا ککڑا پدے زولے کی ابے یولن دا کباب پو کڑیلا ابے پاگا خرس کل کباب پے پکے اوپڑا گھٹا زولے دکا ورشا کناو دا چاہ وگی لگو تیو سا سرمن دیو بازیو کدے نو پر دا عجیب آو گانے لولارے گانے لے رو رے نوال تا بکے ناس دے نو گڑا بدیم خوڑا او پوک باندے بدیم دان سر روڑا او زولے بدیم دا گڑی دا ککڑا کورتا بدی او دا غریبانان داستا سو قصب گر دا بطلل خلکو پا بورو گڑے او غنم و جوار ورکل اس سے گانے تا ورننو دے نستر گرت دا سے برند دی رو بدی گولا در کول خو سوال نا پیدا کی چلے در کی چلتے ساٹیم قسم دی پی خفا کی گی او لوی سوڑو نو میرے دنا لے لوی سالے دا اگر گانے تے او سالے لال گانے اے جوے ہو او را نم دے دنا لے چھے گانے اے جوے ویدہ سکے بچے ویدہ گانے جوے وی لکھ سبر لکھ سبر گانے اے والا مات کو یو بندے والا ورک و تے جام دو بو ڈک کو ویدہ بوستا مخ نیو جامو بے پی اس کے لئے نو بے والا غبن گنے ور کے ویدہ اور پسے اس کا بس ویدہ گنے خیٹا دے جو سو ڈکا چھتا آئے آئے دے دا ساخیان ہوئی تو انگو دی کتابوں میں کہ وہ غٹ ساخی رازی دیر غٹ ساخی دے نو آگے چیلے ساتھ لے وا نو چھے چیلے بے لشن نو لاندے بورتا سملاس نو پخلے بے تے پیستل حلکہ دا اولے ویدہ چھے پلاس تشم نو دا درد درکی گاوانڈیان اگر درارو نو بیا با پائیو لاراش امینو امین خیال دینا ساخا خشے مال دیر کمو پخوا حقیقت تا تا بے دخل کو دا کورونو دروازے نوے
پر جون او دا واشنگ مشین نه وی د زنانو په سر د پاسه کپڑے دی دغه توړې دی کندې تو په تخته به والو په سوباړي وینځل خو قسم په خدای د خلکو سترګې کولاوې اوګینو خلق دړنه خلق دا خوار نو اوګینو دړنه غنیان اوس مال ډیر زیات شو لیکن د خلکو د سترګو کې هغه اوګیتو پیدا اوګی دی خلک خیر خبر بل فلانا نو هغه به د کلی کې به یو ګټه مناره جوړ کړی و هغه کې به اور بلو چې خلکو ته پتو لګی چې دا اور بلیږي خو دلته مخلوق دی نو قافله وراله هلته کې به سرو پنځر ورځې تیرې کې څه شیزونه به خرڅ کړو څه به واغېشت بیا به قافله روانه شو بل کلی ته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لرې دی نه راته یو منار ښکاره کور پکې بلې ده ما وی زبزمو قافله به دلته راغلی کلی ویدی کی باران شو طوفان زل سلے اوش پرالا ویچ اغیل ورلم اغا اس عبادی نوا اد عیسائیانو یو عبادت خانا اے خدا اس بس او دروازے بند دم رالم دا اغا دروازے خواکی ادری دم او دروازہ میں والا تو کہ باران دے سلے طوفان کلی نشتا ما وی چې سوکراته ور لړکی کې دا شپه پکې ته رقم سار بګور دروازه مې ویل سوکیدار ته مې وی اے مهرباني وکما ته دروازه کولو کا زمو مسافر وینا دا دروازه چې دی وخت کولو کو سار بګول بند کو سار بګول مې زه مسافر نو هغه زمانہ کې بم دا مکه د خلکو خلکو قدر دا ذکر مکه ته به خلک حج او عمره لرا تل بیت الله پکې اسم کا تعالی سوکرا شو تا تو ادھر مکے ما نو ار سنگ جی خلق پر سر گردئی او دا مکے دا برکت نہ خلق احترام وی ما غت وی چیر ونی تا دا مکے ما او دا قریش و سر میں تعلق دے دے او پاک بیت اللہ گا ونڈی ما میرا بانی کو ما تا دروازہ کو لو کش پتے رقم دے سخ باران زل طوفان دے سار بدن زو وی زو دا سوکیدار دن نہ دے او زبارم دروازہ بند رپ تکراری وی دے کہ او سڑی را رہے گا سر کونٹے یا دیوار تے چو اگر دا برن نہ کار کری ما دے میل ما ما تو گوری ما او تو کتا سوکیدار تے ورو تا کلو تے میل ما وی ورے رات کلو ڈیر اگر سڑی اگر مشر چھ کم دا برن نہ راگی ما ترا تر غار او تو میں ڈیر زیاتی زیادہ لکی وین کہ دا سڑی در باندے تیر وقت دا سیدھے لگا چھے دیس تا پہ جنگلو یا خدا آیا اسے نا چھے اس تعرفو شے اور بدلو خیجے منو فبل غم وانا سڑی دا بانے یو تیر ہو لکھا دا میں دا سیدھے تو کہ لگا چھے خاص میل مئی دا چھے خاص دوستی وی اور ابانے روٹے دا غزے چھے سفارا فارا باندے ہو پڑا اور بے بوت لم یو کوٹی رفا کوٹا کی سم لو لکھے میل میں اس فکر مکا دل تا سم سار بسار خبرے دمری زت مال راک تمرا قدر زما کو چه زرت نشم بے ما وی دا سڑی چتا پما دو کشو دبل چا گمانے را باندھو وی چ سار ما اغ خپل پاسے دما بلا باندے خمدے دار روڑے ناشتا بیو پلا نو ما تی مل ما نوم دے سرے ما دما پلان کے پلان نوم دے سرے پلان کے می نوم دا قریش وی دبنو تیم قبیلے ما وی او وی راضا وی پیسو لو وی جی پیسو لم وی ما دیو چی منگ عیسائیان یو دازا منگ عبادت خانا دا چرچ چی وطوی گیر جا او رازا وی او کوٹی تے بوت لما وی چی کوٹی تا دروازہ کلو کلو قتل دری بوتان پکی والا لالا چی میو قتل دی بوتانو تا نو زی حیران شم زکا چی خی طرف تا بوت زما زما ڈانچا دا زما شکل یا خدا ہے تا سمسل خوبی نم کوی خواہ تستا سے شیر ذہن تم گورم اگر مسکی مسکی کی گی او زما بالکل لکا چی سوک چاہتا ادھرے چی دیو ڈانچے جوڑا کا پکرن کی او بود جوڑا دا بعد خلق جوڑای دا سو تبیری کی گی دا سو سن کو خلق دی دا نقشے والا و مصور و دا مصورا بی جوڑای اگوی دا چی تصویر ورکا چی دا سے جو جوڑا کا پکرن کی دا اگر بود جوڑای اغلا چه نقشہ ورکا چه دا سے جوڑا کا نو اغی ہے جوڑی او سب نیر خلق پدے اخباراتو کے او پدے پیس بکنو کے او تصویر رو لے گی دار اپلان کی تصویر دا شکل دا اندازے نے جو کردی وی خیر چه ماو قتل چه دا خوزا ما بودتے دا دا ما شکل دا مقصد دا دیدل تسین جوڑ کردے دے وی ما چه تاسو زلی دلی ما چه دا دا ما شکلم جوڑ کردے وی ابابارا تا وی جلاول خدا تا خوز کنا کو یہ دا سوک دیا دریوارا
ما ویرا د میاس دا کی تاسو د چا نقش جوړ کړی دا زمون پالا کې ولکت او محمد صلی الله علیه وسلم او دا عبد الله زوی او زم ما مرګره دا غو وخت کې له حضور پاک ته نبوت نه دی او پیغمبري نه ده دا سفرق شپه کې ستا دوستی تا لیدی دی او تمام مرگری دی نیس فرق نشتا بالکل دوم دا غب بودتی خی طرف تا دا چا دی مائی خطا سو تا پتا لگی زمان دا گست طرف تا چا دی ویدا زمان یو بل دوست دی پا مکہ کی اسیگی عمر نوم دی دا دا غب من دری وڑا دا یو کلیو دا یو علاقیو یو دوستانیو وی دا ٹک تی دا بوتا دا چه منگ سکم سیزونا ڈانچے جوڑے کری تماسیل دا بوتا مای بیرکل ٹک تی فرق پکی نشتا خود دا تاسو نتا پوس کم تاسو منگ درے والا لی دلیو چه دام جوڑ کری دی پینا نو چه ندی لی دلی نو دام سنگ جوڑ کری دی او دام جوڑو لولی منگ کسی چل لی خلقو دا یو بادشاہ جوڑ کی یو غر سینس دانی دا غجوڑ کی دا سی یو نامی گرامی مشور اے شخصیتی غٹ یو کلالی ہوتا ہوا یو ڈم ہوتا ہوا یو نیک سڑی ہوتا ہوا یو خوچ پہ یو منصب کی یو انسان یو کمال ترسی دلی ورش لندن و امریکی تاو گورا نو خلق داغی بتان جائے پچھو کونو کی دا گوتم بود بود تاو گورا دا سی دا نور و خلق دا گڑ گڑ بتان پچھ یو لوی شخصیت ای کپ دین کی ویو پا مذہب کی ویو کپ سماجی خدماتو کی ویو کپ بادشاہ کی ویو کپ ڈمتو کی ویو پار سے جوڑ من تاسو زمان دا تصویرونا دا بوتان چی دلتا جو کردی دی دام ولی جو کردی دی وی آغا بابا را تا وی چی دام زکا جو کردی دی چی زمان پا کتابونو که دا خیر پیغمبر دا خیر زمانی دا پیغمبر صفت او دکتا من دا آغا پتا مئیو چی غراشی من با پاگی مان لکه اوس سمگو دا حضور پاک فرمائی که رستو با دجال رازی او کافر بی او دابا قیدابی صفتی دابا ایدابا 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 ارسی منتا خودلی دا غسترگ بڑندی دا غدا خیسترگ با دا سی بقا روتی لکه شینانگور چی روتی دا قن پشان بسترگ اخکر دا سی با گردی پا دی تندی بی کافر کافر لکلی او چه سوکے نمانی نو آغتا بخکاری بل جاتا بنا مال دولت بیدا بیدا دا سی صفتو ندی چه خلق قسم دا دجال خلق و فرضی بوتانا و شکلو نجو کردی مکمل صفات ورشو گو رہتا سو چه کم خلق قسم دجال تا باز خلق خدای ہوئے مسیحا و تاوئے او دا غیب باقید پا نوٹونو تصویرونا جو کردی دی او پا خپلو محلاتو کی دا غیب فرضی تصویرونا جو کردی دی او دا سنے جو کردی دی دا حضور پاک دا مقدس وینانے کردی دی دا غزی منتا رسول اللہ مبارک دا عیسیٰ علیہ السلام ذکر کردی دی کہ او پیغمبر دی تیر شوی دا اللہ مقدس او اسمان تا جمدی اللہ ہے جو لی دی وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله اليه اغا عيسى عليه السلام برازي نبي پیغمبر بني ابدا حضور پاک پا دین لگیئی اغا صفتون اکڑی دی نو کمون اغا صفتون تو قتل نو منتد عيسى عليه السلام اغا نقش دی ذهن ترازی دا غرنگی زمون پا کتابونو کی دا خیر زمانے دا پیغمبر صفات پراتے دی منگ دا اغا صفتونو نا دا ڈانچا جوڑا گیا او دا اغا اخر زمانی دا پیغمبر لنبے مرگر و خلیفہ ابا تے تم لیدلینے او دا اخپلو کتابونو نا اغا کے جستان اخشا دا ام دا و ترخی طرف تا جوڑا کردے دا او ستان پس زمان پا کتابونو کی دا عمر نقشا دا چی اغا با خلیفہ ستان پس او دا اغا شکل دا اغا صورت امور سرب گست طرف تا جو کردے دمارون لکتا سو غور سر اس تک سو چکے چیو انسان تا لیدی نی او دا غر دان چا جوڑے دا غر دا انسان پا شکل کسی دا یو دا بل فکل کے او دا یو پوزا لگا غٹا دا او دا بل لگا وانا دا پا دی شکل بدل دا یو سترگی وڑی دی دا بل غٹی دی دا یو لگ رابار دی دا بل دن ننی دا یو خلے لگا کلاو دا بل لگا تنگ گرا دا یو سرمن لگا یو شان رنگ دی دا بل بل شان پا دی معمولی غن فرق شکل بدلی اوز ددوی شکلو نا جوڑ کری دی سو فیصد ہو با ہو اقا سے جوڑ کری دی ادم ام عرب و تا میاں میفی میاں ہوئی یو شان بلکل جسنگ دا حضور پاک نقشہ
او اقص دانچه او بلکه پیغمبر مبارک سکه دا غد ملگرو دانچه او نقشه یوری کری تاسو دین اندازه لگوه که دا حضور پاک او دا غد دوارو خلیفگان سمر صفتون و پا پخوانو کتابونو کی موجود چه اگوی تی ریزین جوڑی اگوی تی نقشه جوڑی اگوی تی بد جوڑی دین اندازه لگوه که سمر صفات یوازی دا حضور پاک نا دا غد دوارو خدای زمون خکولی مبارک پیغمبر اللہ اللہ دیر روڑ شانور کرده عیسیٰ علیہ السلام بسوی و مبشرم برسول یعطی من بعد اسمه احمد مانا پس ببل پیغمبر رازی زیر در قوم تاسولا مبارک شیخ ما پس فوری را روان ده نم بے احمدی او ده هر پیغمبر نا اللہ بخفل وقت کے وعدہ غشتے ده هر پیغمبر قرآن وی زنویم اللہ قرآن وی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ پیغمبر اے ابراہیم اے موسیٰ اے داود اے آدم اے عیسیٰ علیہ السلام تعلیم کتاب در نبوت میں در که بالفرس تا پا وقت که دا آخر زمانه پیغمبر را غیر بالفرس تا لخلوی حیثیت دیره پیغمبر خوده لول مقام پیغمبر خود خوده مقدس بنده ده پیغمبر خود خوده دیرک بزداد شاکرد ده پیغمبر خود پده لول مخلوق که اللہ تا بہترین او ورده زکا خو اللہ نبوتا و پیغمبری ورده پیغمبر لخو اللہ معجزات ورکڑی دی پیغمبر لخو اللہ کمالات ورکڑی دی پیغمبر لخو اللہ فرشتی دی نصرت تا پارا ورکڑی دی چه کلم قوم دا موسیٰ علیہ السلام دشمنی وکل طبیعک نکل کل چه قوم دا نوح علیہ السلام دشمنی وکل کل چه قوم دا بل پیغمبر دشمنی وکل نو اللہ دا پیغمبر دا مدد تا پارا فرشتی رو نلی عادیانو گورے سبودیانو گورے نور قومونو گوره که قوانا شریف که اللہ دا ولی دشمنی اکڑا دا پیغمبر او پیغمبر سر ولی دشمنی کئی اگر سر دشمنی اللہ سر دشمنی دا ولی که پیغمبر دا اللہ پیغامات قوم ترسل لیکن دا ہر پیغمبر نا اللہ دا وعدہ که دا دا آخر دمانی پیغمبر ستا پا وقت کی راغی لتؤمنون نبیهی تب پیمان روڑی وَلَتَنْصُرُنَّا مَدَدْ بَمُوَسَرَكَ تا تم نلوی شاید ہے حضرت موسیٰ کستا وقت کے بالفرد راغی ایمان با پر اوڑے و پا غصر مدد بکے اے حضرت ابراہیم نکے دے اے اخذ اللہ میثاق النبی ستا وقت کے بالفرد راغی ایمان با پر اوڑے مدد بموسرکے تم نلوی شاید داد بلچہ کی دیش کہ اللہ ورکڑے او حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی پا غار حرا کے اللہ نبوت ورد پیغمبری ورد ملک الوضا دا جبریل علیہ السلام راغی سرد فرشتو گورے اللہ معینی و دا شارعین دا حدیث گورے او چی سنگ راغی رسول اللہ مبارک پا غار حرا کے دے او علت دا اللہ تعالی عبادت دے یا واضح بتا او علت بلگیو او بلاو رز بیتے رولے او کل چی با لیڈ چنو حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بی بیو اغیب اور پس خوراک خیجوئے اغیب برا زیت پا خود زنشم یاو ذل پا جن کی خطلیم یاو ذل پا 1991 میں حاجی سورہ بحمد سے بخدے پا کبخ ارہ سرم مرگرے سورہ بحمد سے او دمائیو خور وام اس ملا دا غریب خودے دیو بخ منگلہ او خطت باس بیانیم خطت طاقت نشت جو خ اگر زیتا باو پس حضرت خدیجی خوراکو چنہ وقت بیکلے علت لگیا اذا اللہ تعالی عبادت کی خلکی و تا خدے پیغمبر دا پیغمبر اینا مخی دا خدے ولیوی الہام و تا کی گی یاد ابراہیم علیہ السلام دا دین چے کم باقی سی زنو پاگی لگیا دے دا اللہ پا ذات کے و دا اللہ پا صفات کے تفکرات و سوچو نہ کی دیکھ سلویخ کالا مکمل پورشو او بعد علماء و یو رز دا پاس سلویخ کالا اسلامی قمری جبریل علیہ السلام مرگری و سرد اور اتلو سرا بعض علماء لکلی دا واقعہ یو غٹت تلا یا رولو غیبی کسان ایران وستل اور رسول اللہ مبارک پتل کیا طرف تواچو او سر دیخوا بلواچو اگر پہ حضور پاک درون
بدلت دو واچول اخو نبی علیہ السلام یوازی بیا پی درون شو دیکھو بے یو یو کس زیادتاو لسو تاو رسیدل ویدو تلیو سو رسول اللہ مبارک بیا درون شو بے شل شل کسانے بلچی ابری کے قلل حضور پاک بل طرف تشو بیا پی نبی علیہ السلام درونو لس لسے زیادتاو سلو تاو رسیدل سلی یو خواکل رسول اللہ مبارک بل خواب بیا پی درون شو جبریل علیہ السلام پلو فرشتو مرگرو توی مکوی خواری مطلی کدا ٹول مخلوق پدی یو چابڑی کے واچے وی او دی پدی بل چابڑی کے واچے دی با پٹولو درونی وزن دار دا مانا دا وسط دا عظمت دا لویے پیتے بارا او بیا ولا شق صدر چې ما در ته په تېره جمعه کې ویلو سینه مبارک وشټولو بیا پریشر او بیا د هغې نه بس وته د قرآن شریف ایتونه واورل اقرا باسم ربک الذی خلق دا د نبوت ابتدا ده د پیغمبرۍ پنځه ایتونه دي اقرا باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم وشاب اولو لا شلون بي شروع اقرا ما انا بقارئ ذكر نشف لستون كن بیا وتا جبريل پاس زان ترا ترغالا بس او خمس بزور ورك او حديث کی راضی حتى بلغ ما تکلیف ورسید دی زور سارا او بعض علماء وچی نا بلغ منی الجهد الجهد جبریل دوم را دور را کچی اگر انسان پا شکلو یا انسان پا شکلی اخده انسان خاصیتون اگر نا خوالی ہوئی وی اقرا لولا ما انا بی قارا نشب دوستل خودون با دیر که او سلی امیم وی او تو کولشی حیبت دی حیبت دی یو ناشنا خلق دی ناشنا زیر دی تب سکی گی بے والا زور دریل زلے والا زور نورکر آخرہ کی وطوی اقرا پینزایتو نیولو سل جبریل غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را روان اگا خوالو باندی بلا را ہواو لگی دا وجود خوالی خوالی دی مجھے پا خوالو ہواو لگی نو باندی میں تب راشی یخنی راشی کہ کور تراغی نو حضرت خدیجی توی زم میلونی علی شاہ وی پا اگه پی زر سادر او خیار خزر تا زمان دیر جمعه ویلیو چی اگه تا پتا وچه ده که کمالات تیو خدا پیغمبری ورکه آسارو دا پتا لگه دره سادر ایتی واچه چی کل پا قلارشو نوی لقد خشیتو علا نفسی او تی طول واقع ذکر را خدیجی دا چلو دخوی هر ایدم پزان با خوی هر ایدم ماوی گنی سامی و باسی دا غا فطری را پہ انسان رازی حیبت رازی حیبت وطا ہوئی حیبت رازی دا بس سکی کی دا خوکا بار بار دا غا سی دا جبریل لازی و مال زورون را کئی دا بس چل کی گی دا فرشتہ لاو پتہ نا وجہ پتہ وجہ دا اللہ را طرف نا دا خلا حیبت دی پر رسول اللہ مبارک او گورے خدیجہ وطا سب کلا ہرگز چے دی دما دیٹو کی دا پر دا واقع ہو لا یخزیک اللہ ابدا تب چت خدا رسوا نکی تب چت اللہ خراب نکی تب چت اللہ دلمن نکی تا تب چت اللہ تکلیف درو نرسی ولی آہا انکا لتسل الرحیم تاکہ خدا سل رحیم سفت پروتے تا پیغمبرین مخکنے خبر وطاکے دغه وخت نبوت میلاو شو تخصیل رحمی کې ورته پیغمبر په صفاتو کې او صفت دا ټول رشتہ داران کله سره سو قران کې ته وسره نه کې هر چا سره صلې رحمی کې پرشتہ کې ته هر چا سره خېګړې کې منډه او دا پیغمبر مبارک عادت پرشتہ کې چا سره روانه نه دکړي فرشتہ کې دا هر چا خیال ساتلې دا هر چا قدر کړې دي هر چا سره منډه والے وا کچا بنم کولا رسول الله مبارک باندې نو تو خدا کی خدا صفت پر ہوتے نو خپل پلوان بدے مرگری کی تحمل الکل دا ارچان بوجو چھتے ظاہری بوجم یو سڑی پن پسر دینے چھوڑتے ور سر اچھت کے معنوی بوجم حسی بوجم مادی او غیر مادی دا ارچان پسر چھے کم تکلیف بوج مشقت راغے تی مدد کے وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ او کچھا باندے پا حق او پا سچ اس مصیبت را غلیتے مدد کے تقسیب المعدوم او غریب سرارا
قرض داری سر خلق سر کنڈ سر یتیمانان سر تمدد کے آئے خائے ابو طالب چی با کل باران نکی دا رسول اللہ مبارک ما شم بچے دی را کوٹے وی دا ما دا دیر وارا یو شان دی ما تا پتا دا نو رسول اللہ مبارک بیرا وستا او بیت اللہ سر بے ادراو و ابیزو یستسق الغمام بی وجہه سمال الیتام عصمت للارامل زما داروار سمر خکولے دی آہا صحابوی چی کلبا پیغمبر مبارک تا منگا ہوئے چی منگل دا استسقا دا باران سوالو کا نمونگ تا بدا ابو طالب دا شیر را یاد شو دا پیغمبر مح مبارک تا باو قتل و ابیض سمر خکولے دی منگی دا اللہ نا سوال کو دا ہویا دینا دا باران نو دا مح مبارک ورطا ورمان دا ما شم دے مشرکان دی کافران دی دا غی خبرہ موتال الدلیل دے منا لیکن اغا مشرکانو چی باران بنکے دا نو رسول اللہ مبارک معشوم و مرمخ کے بے گواتا وی رکوٹے و لا رکوٹے رکوٹے او یتیمانان لو سم منڈے وی لا رکوٹے دے منڈے وی او کنڈو لپارا چی کم پکور کے ناس پیوی اغیل سوداگان دا غی کار دا پارا منڈے وی دایو حیثیت دو دا صفت تیرا پیغمبر ممکن دا رسول اللہ مبارک شان ذکر کئی دا مارونو مقصد سرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت اخلاق کوئی مبزان کے پیدا گئے ولی دا پیغمبر مبارک صفت نبوت نمک کے تو سیل رحمی ممکن اشتا نشتا رشتہ داری کے وطن مموائی نشتا جسے رشتہ داری پر رشتہ داری کے جکم غریب تو تباہ لا خدای کدا چکم غٹ رشتہ داران دی غم خادی و سرنک پا ناستے شرمی گی کینی و سرن او که ڈوڑے وی چی تدواد خوراکی وی ڈوڑے وی نو دو روزے ڈوڑے نو کلی لگٹی رو جی آنا رو جی پا خیق دا رشتہ داران حل ترہو خوال او پا دوے مروس پا پی خور کی او بلدے پا شادی حال کی مضبوط ڈوڑے وی دا کلی غریب تاو دا قوم غریب تاڑو پکے وی نا ملے والا سوکتا وائے کنا اچھے کم غٹے را گختی دی او دا لس قسم خوراک پی خوری پا شادی حال کے اولا ملے خاخی کدا غریب رشتہ داری والا خاخی ملے پختارے اٹھکے وی خپکے گئے ماں وی غریب خدا کرے نو دل چاہ کرے وی کنا وی غریب خدا کرے نو دل چاہ کرے دا سے کبر جن رشتہ دار کدا کبر دا سرکی اقل و تخائے رشتہ داری مپرے دے غم خادی ور سرکوے اقل و تخائے راشو سے ویدہ دا پی خورن آگا غٹ غٹ سنڈاگان راشی اگلین پروزر والا مرے دلو سخر خودل من کو منڈے خودل من پا غریب رشتہ دار نن خلق شرمے گی غم خادی ور سرنگی ورزی ور لنا دا دا پیغمبر مبارک سے پتنا دے پل نسب او اصل بن پٹے دا مولیم یم دا ما پلار مولاو ہو دا ما نکہ مولاو ہو دا ما دا نکہ پلار مولاو بلکل دا ما دا نکہ پلار دا نکہ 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 زور پسے خاندان ٹول مولیانو دا بے پخار الحمدللہ دا سو خبر دا نسب پٹے ولی خلق سپک بوری ولی نسب تسپک بوری کلکم بنو آدم و آدم من تراب پیغمبر مبارک فرمائی ٹول دا آدم اولادی دا پلان کے رہے ہو دا پلان کے رہے ہو دا پلان کے رہے دا دا اسمان نرا گرے کہ دا دا آدم علیہ السلام اولاد دے ٹول دا آدم علیہ السلام اولاد او آدم دا خورن پیدا دا یو شیئے دا قومیتونا دا صرف دا معرفت تا پارا دی یعلناکم شعوبا و قبائل لتعارکو دا قومیت صرف معرفت دا دی چی ملت دا پلان کی قوم چی پتے اولے گئے دا پلان کی قوم چی پتے اولے گئے دا تورنگزوال دا چار ستوال دا پلان کی دا دا فخر دا پارا ندی گوارے رسول اللہ مبارک فرمائی سمشے پا قومیت فخر مکوے چی زیم او دا بیکار قوم دے زمان نصب اچھتا ہو رہا دے بلکم زور نصب دے گنی وی خدای بارے دا سے زلیل کی لکا گونگٹ چی زلیل دے پس پیما باندے سوٹے لڑا غارے ورکی دا سے بلے خدای زلیل کی نن پا قام کی دا ما قام و دا ما قام او زلوی سڑے دا غریب و پلان کی نا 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 غریب چی مسلمان دے دا زرو کارخانہ دارو نا چی ایمان پکی نی دا خدای پنے بہتر غریب چی منزگدار دے دا
من نکی با خدای کده د دخپې خورې ته دسی غربت نو دا کبر به بالکل نه کوي یو قوم کې ردی وې دی دا څه خبر یو قبیله دې دا وې دا لار می مولا ټکی ډیر ډیر داسې مال راشي اے صاحب غټ غټ سیکرټریان او ډایرکټران نما سره کین او فخر کوي دا پلان کې مولوی صاحب نصیب اها ډیر خوشاله یہ دا ما پلار یو رال مخ کے روزو کی غیر سیکرٹری اولوے سیکرٹری مال راغی ما دوی سیب زدیو پی جدم نا زد مردان دا فلان کی مولانا سیب نو سیب فاضل دیو بندو زمانی کو راکہ لاس میں مڑا ستاغون دے نر سڑی میں دے چی پر نیک فخر کے غیر سیکرٹری فخر بگر دا پیغمبر صفت دا دے سیلے رحیمی بدا مارونو نپرے دے خواہ تا سوتے میں کہ سوک میں واز بوریم رشتہ با نپرے دے سیلے رحیمی با نپرے دے اوکا پسیلے رحیمی کے در سر یو سرے تعلق خنم ساتی پسیلے رحیمی کے نو تو سر خط تعلق ساتا تر اخ ساتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دوائے دواروان دی وارے وارے مسلمانانو دوکا سروان دی اوبر سرا کم پک بہتر دے اللذی بدا اب السلام چچا سلام واچو دا ٹوڑو لمخ کے السلام علیکم دا غور دے اللہ اولا ہما باللہ دا اللہ تنیز دے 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 رو غرہ والی علاقہ جی پرونی زمانتا پوستنے کڑے زیر نکو دا سا خبر دا نبوز کا بیمار پا سچال پا ورشو کتا پوست مانا زمان جنازے لے ندر آگل زنزم یلے کہ بیمار کو نا جوڑا کو کلی کی بنا دا دا خدای دا پارکی دا رشتے دا پادل بدل مکہوے دا دا اللہ دا پارکی دا تپسونا دا پادل بدل مکہوے دا پیغمبر صلی اللہ تحمل الکل یو سڑے گیر دے پا دریاب کے گیر دے دا زمانے پا دریاب کے پا گردش کے پا عرص کے قرض بل کہ وست کی گتاو مسار او پا حق کے سود خورنا جوارے کے گیر دے نا پسود کے گیر دے نا فحق گیر شوے دے غریب او بسے نکی گی مڑا دوڑے روڑے والے ہو لے گا کنا بچولا جامعے والا ہو لے کنا خیگڑا ہو سر قرضدار دے او غریب نیٹا والا والا خیر پرکول میں کچھ پس سچا غریب گیر دے او دا چھ کم پا ہاں یو خبر دا تکو باز خلق پا زور خلق گیر رہی گواری نو سرباس دی نظام تا تا بدا چیو جو رو جو دیتا جو دا انچو دا امیو دا پلیٹو نمی دیو دا کاروبار دیو مال داو پیسے بدی گیری با زور پسے بیا دا کردو قرض بدن والی پا بانا باندی پا دوکا ور رسول اللہ مبارک فرمائی دادا نبی علیہ السلام مبارک پینا دا چیو سڑی چانا پیسی واخلی او نیتی دی کدا با ور کوما نو اللہ بدل وست ور کدا پیسی ودی واپس کر او کدا غشتو وقت کدا نیتو چیزا ملا چیو ظلم دا گتو کلی نو مانے بیا وار دل بخود چرم ور وست ور نکی دادا پیغمبر مبارک حدیث مکو مانگوائیو کنا تولے گمڑا یو زل دا گتو کو کنا نوچی بیا ورشی وطا نو پٹے گی وطا جلکہ تا ہما سر وعدہ کڑے وطا کزوی تے ویرور من سے سر پلارم پیش ہے تب پیش کپلار تے ویرور تا ہمی زویلو کہتا پیش ہوتا پیش پٹے گی وطا نو کگیر ایک ملہ صدا سے دب دغاری رامان دی پوری دی خود داربا کم کر او چلک زورا وری اس ترگی در باندی رو باسی دا ملہ ایو سڑی چا باندې قرضہ وا بچے ورغی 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 ایوی روڑی او کار بکو زدہ نیمی بیدہ توبہ خلی خدا باقی نیمی خوراکا کان باسوی کاروشو پہ خیری دا با دیر دیر زر خلاسی شی ویدہ نیمی بکل راکے ویچے دغا نیمی سنگ خدا اخلاس اکڑی دادا نوری نیمی مدغا سے خدا اخلاس ایو سڑی بچا قرضہ وا نو پس اتر آتا ناغو تے بس کاروشو پہ خیری یو زیمی و یو ڈاگو اغا میں گڑو چیلو والا لور پہ پکرے اغی کے شپول دا غنو تاو دی دا غنو شپول دی پکر نو اغاو پکی گڑو چیلو درائی نو چی اغا شپول پا اغا غنو کی وڑے بکا خیر انخلی نو چی اغا وڑے انخلی او اغا را جمع کم و خرس کم نو طالب اقبل قرص خلاص نو غنو شپول تاو غنو تا گڑو چیلو کم دینی دیکی او دا وڑے خو پسل کالکم پاو ن امینہ دا دا گڑو وڑے باغا غنو کی انخلی نا
نو چې ون خلی را جمع بکم خرصه بکم طالبه قرض خلاص کم نو دی غریبو خاندل چې خدای دادې داسې نټه راکړه چې زه خو یې سکه چې کړ وسو تم نه پوره کېږي وی خاندل او تاسو وی وی چې دا نغدو دی ورې د څنګه خوشاله وي او دې دا زمونږ خلکو نه نه ده دنیا خلق پر پلاتونو کی خلقو گیر کل تب ایک تا دارو گورتی پردی پلاتو تاو خی اور ازا دربان دے خرسو پردی دکانو تاو اے منگا خپا کے گئے ما منگا مشپا پشپا زان نا دن مردان نواب جوڑو منگا مشپا پشپا زان نا خمال دار سالے جوڑو نو بس دوکا شنو دا دوکا دا سی نی در پیسی من دوکا مکوی مسلمانانو سر تگی دا پیغمبر خوی ندے ده حضور پاک خوی دا نده ده بل نه پیسه وی ده بل نه جیب وی ده بل نه ڈاکه که پیو طریقه او بل نه پر رهتا نده ده سیرت ده بیانات و مقصد ده رسول الله مبارک پا نقش قدم تل دی ده سیرت ده بیان مقصد ده رسول الله صلی الله علیه وسلم نقش پلول دی ده سیرت نو ده نبوت ده دیر مخ که پا پیغمبر مبارک کی دا صفتون اپراتے دی نو زکا خو حضرت خدیجہ وردادا وی کنا کہ تاکہ دا صفت دی دا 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 تو سیل رحمی کے رشتہ پالے تو غریب سر امداد کے دا خلقو دا سر نبوجو چاہتے تو کنڈو رنڈو سر یتیمانانو سر خی گڑے کے دا قرضدارو سر خی گڑے کے عامو خلقو سر کے تب اخدے نرسوا کی دا صفتونو والا نرسوا کی رضا وی را ترزوی او ورقه ابن نوفل اغلی بود ادا پخوانو کتابونو بلو او پستر گلون دو داغا وقتا پولی و تیوی وی تا دادن اس خبر ورد حضور پاک نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روی خبر ورد او تصوی هذا الناموس الذي نزل الله على موسى دا اغا فرشتوا چی پا موسیٰ علیہ السلام اللہ نازل تعالیٰ خدر گورا پخوانو کتابونو کی دا پیغمبر صفت طبیعو گورا دا اغا فرشتوا چی پا موسیٰ علیہ السلام نازل آوا او تعالیٰ خدر پاک دا فرشتا تا باندی نازل اکڑا تعالیٰ خدر پیغمبری در او بیاو تسوی ارمان چی کم وقت تا دا قوم دا خپل وطن نو باسی او زجم دے موزہ دے مدد ہوگا گورا بعض علماء ہوئی وی دا دولی ہوئی دا پدے وجہ چی چا دا کار کردے دے پیغمبر دعوی نو اکثر قوم اس کی دی گورا پیغمبر پیغمبری ہوگا او یادا چی دے پیغمبر صفت و دا پاک کتابونو کی معلوم ہو چی قوم بے اوباس نو حضور پاک ورطا سوئی او مخرجو ما بد بی اوباس را بشی او وقت چی دا قوم بے اوباس تا ٹول دا حضور پاک او صاف او صفتونا و مخ کی کتابونو کی لکھ لکھ بات دیتے زیم قدیس آیانو دا خپل کتابونا اگر چه محرف دی تحریف پک شوے گڑ وڈ کڑی دی لیکن بیام کدی دا خپل کتابونا ادب عناد او دبوغز چشمے لرکڑو پسی طریقے وطاو قتل دا غرنگی یہودیانو چا غد بوغز او دا عناد چشمے لرکڑو پسی طریقے وطاو قتل اخو عبرانے کے الفاظ دی او اغے معلوم کر کے داخل زمانے پیغمبر کے منتخبلو کتابونوں کے خود لے جوے دے صفات دی او راشہ بیاد آغے موازنہ دا اغا صفات سروکا چیزا منپا پیغمبر مبارک کے پراتے دی واللہ کے یوم کافر پاتے جھٹو لو مسلم لوے دعوت تا حضور پاک تا توحید دعوت تے چی اللہ یاو دے شرک نہ لے نپا ذات کے نپا صفتونوں کے او نپا کارونوں کے تو مخلوق دخل چی پیدا تلوی دعوی تا پٹولو کتابونو کشتا یو کتاب دا دینا خالی دینا بدا میں در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ورشان ذکر کر یو لوی صفت میں ذکر کر او دا دی پیشنگوی مخی پیغمبرانو حضرت ابراہیم علیہ السلام چی بیت اللہ کلا جوڑ کر نسیوی ربنا و بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک و یعلمہم الكتاب والحکمت و یزکیہم انکا انت العزیز الحکیم خدا دے بیت اللہ کے امددید قوم نے یو صلی پیدا کا چیز آگے کدہ یو سوسی پتر میں چیز اللہ دا قرآن آیتون لولو فایتونو باندے خلق پوئے او دا خلق دا گندہ عقیدے و گندہ عمال و نصفائی راولی
دا صفتون پکی حضور پاک فرمائی انا دعا و جد دی ابراہیم تدا خپل نک ابراہیم دعایم چی اغکم پیغمبر پا کم صفتون غخ تیرے سلور سلور نیم زرک علمخ کے اغا صفتون طول پر رسول اللہ مبارک کے دا عظیم ترش پیغمبر قومت کے اللہ من پیدا کروی زمارو طولو الحمدللہ و دا پیغمبر و دا امت در قیمتی پیغمبر و قیمتی امت دی خدای دی مونده حضور پاک سی امت یان جوڑ کی تی سی امت اگر که دا پیغمبر مبارک کل اخلاق دا غی کل اخلاق دا غی اعمال دا غی کردار اسو اگر خفل کی که مارا تکم صفتون دا حضور پاک ذکر کرد اللہ دی مونده خیر عافیت و برکات دا کی اللہ زمون جن زمون مرک زمون حشر نشر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنقش قدم بندی استیر کی بعض میلمانا منزل لیٹ راشی نو سنتونو میانس کے لارکے ادری گی خلق مخ کے تیرے گی نو زمارونو نن سباق تقریبا بانگ سا وقتی بھی لکھے گی سا پا دولس بجے سو بار اچھا ہو دا نسے نا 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 ذرا تخیب یومن یو کم پا دولس بجے زوال یو کم پا دولس بجے زوال تاسی دکھا نہیں یو کم پا دولس بجے رو تو بانگوے نو ریلوے وقت تے یو خسلون میں نو بیام ریلوے وقت تے نو تاسو دا میرا بانی کوئے چے سوک سونت کوئے لگ مخ کیوں گئے دا منزگزار مخ کی تو تیرے دل دا ریلوے گناہ دا حضور پاک فرمائے کہ دا منزگزار مخ تے یو سڑے تیرے گی کدی پدی گناہ خبر شو سل کالا بدل تو دری گی پدی بے مخ کی تیرے سخت جرم دی نو کوشش کوے او باللہ روکے مو درے گی چکم لا رہا یو سائیڈ تو درے گی خیر مسئلے نے چی خبر شی عمر حیات خور و فات شوے خبر دی ہاں عمر حیات کا کہا اللہ دی مغفرت نصیب کی او اللہ دی آخرت خوشحالی نصیبی پوری گرام کی یوسف خان کور والا وفات شوی اللہ دی اوبخی او اللہ دی وارثان اللہ صبر ور جلال کی دی پلی سبحان رو وفات شوی دی اللہ تعالی دی اوبخی او اللہ تعالی دی وارثان اللہ صبر ور بغیر دی بسم اللہ نو دست او بالکل کی گی بہتر ادادا چی بسم اللہ مخی ہوئے حکو ام نوے بسم اللہ و دست کے نو دست کے فرق نہ رہ یو مریض دی دعا وطاو کہ اللہ دی والا روح صحت و شفا ورکی چولو مریضان رہے اللہ روح صحت و شفا ورکی دا سے عمل لاتاو خیئے کہ اللہ پی زمون با استغفار ورکی استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب ویلے دا زیارت کے لیے شاہ حسین سے بیدا خور دا کینسر بیمار دا اللہ دی والا روح صحت ورکی اللہ دی والا شفا ورکی ابازو کی جان محمد لالعزوی بیمار دی اللہ دی والا روح صحت ورکی او اللہ تعالی دی شفا ورکی او دا مونگیو مرگری دی دا آغا پرخو دیرے نرازی او بادر سے آغا بچے دی آغام بار ملک تروان دی آغا تم دعا بو بچے لے پا خیر او عافیت رسی او لے خوشحال زندگی نصیبی بی ہاں بچے جان تا سوی مدینہ منورہ کی او دوست ابراہیم سے آغا بیمار دی اللہ دے والا روح صحت پر کے اللہ دے خیر او دمو یو بل دوست دا قاری فرمان سے با دا شب قدر دی دا آغا زوے پاسپتال کے داخل دی او اپریشنے والا کردے دی با وطو کچھ اللہ روح صحت او عافیت او شفا ورکی سمرہ بیماران دی تادمو موسیٰ نلی قاری سے مولانا آپی سے بیمار دی تاسے نور بیماران تاسو کی بمی کورون کی بمی دا جمع طولو بیماران فدعا یا اللہ جسمرہ بیماران دی مریضان دی اللہ روح صحتون والکے اللہ شفا والا ورکی یا اللہ کا اسپتالونو کی دی کپا کورونو کی دی زنانا دی کناری نا دی کوالا دی کلوی دی اللہ طول روح صحتون او شمدہ روح فائد احمد موری سے بغمی و پوٹی بیمار شیو سورا دی اگر تم دعاو کہ چھے اللہ والا روح صحت ورکی اللہ شفا و عافیت نصیب کی او اللہ جسو قرضداری دی قرضون اخلاص کے چاہ تا سب پریشانے دی پریشانے پا خوشحالو بندی بدلے کے یا اللہ چچا تا پا کورونوں کے پرشتوں کے پا گونڈونوں کے روانی دی خدای پروہ بندی بدلے کے
یا اللہ مونگ دا حاسدین و دا حسد نو ساتے دا شریان و دا شر نو ساتے اللہ دا بد نظر و دا بد نظر و نو ساتے یا اللہ دا رسول اللہ مبارک تابیداری نصیب خدای دا حضور پاک پا نقش قدم ام روان کے یا اللہ دا نبی علیہ السلام رو رو شوی دین فاغی زمون جن زمون مرک زمون قبر زمون حشر او زمون آخرت نصیب و گردو اللہ مونگ دیر گناہگار و معافم کے خدای خدای گناہونم معاف کے گناہونم معاف کے او دا حضور پاک مبارک کل دین خدای زمون نصیب کے خاتمہ مبیل ایمان کے دیر دوستان زمون مردان نا پی خورنا یو دے بل دے نرازی تو رو تا دعو کے پیو یو قدم والا خدای پاک اجر ورکی پیو یو قدم والا خدای خوشحالے ورکی او اللہ دا خیر و برکت عافیت زندگی نصیب کے برحمتک یا